अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दोस्तों को मर्जखेल टीवी चैनल में खुश आमदेद। मेरे चैनल को लाजिमी सब्सक्राइब करें और शेयर करें और लाइक भी करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. صدق الله العظيم. مخکې چې الله ذکر وکړو چې هغه کسان چې خپل مال د الله په لار کې خرج کوي د شپې د ورځې په پټه په ښکاره، نو الله تعالی قدردان ذات دی او الله به له دې بدلې څو چنده ورکوي او د دې مال د برکته الله تعالی به د آخرت او د قیامت د غمونو او د یری نه الله به ساتي. اوس مال ګټل دي، نو د مال د ګټلو دوه طریقې دي، یو حلال دی او بل حرام دی. یو حلال دی او بل سری حرام. حلال طریقې د الله رسول د الله کتاب خولی دی، د حرام بیان د الله کتاب او د الله رسول کړی دی. او پاغه حرامو کې الله تعالی بیا په دې آیاتونو کې دلته کې الله تعالی د یو عظیم جرم او د عظیم حرام ذکر کوي. الله دې موږ ټول ساتي، ځکه دا ډېر لوی ګناه ده، ډېر لوی جرم دی. او دې جرم ته او دې حرام ته الله تعالی سود ویلې دی، په عربی کې ورته ربا وایي. او ربا او سود څه ته وایي؟ هغه قرض چې ځان پسې نفع راکاږي، نو دې ته څه وایي؟ دې ته سود وایي. نو الله فرمایي چې مؤمنانو د دې خبرو نه ځان ساتئ. الذين يأكلون الربا، خلق چې خوري سود، لا يقومون اغیبا را پاسی الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، مگر لکه څنګه چې
را پسی آغا کس یتخبطه الشیطان من المس چلی ونی کڑی وی اغلرا شیطان پلاس لگولو سرا یعنی شیطان که دی پخبل دو که راوسته دی او دی سرگردان دی پا دنیا کې پا مال پس لیوانی کنو اللہ فرمائی پا آخرت کی وم لکد لیوانو را پاسی پا آخرت کی وم سر را پاسی د لیوانو را پاسی ولی دی خلقو بسوی ذالک بانهم قالوا دا زکا چدوی ویلا انما البیع مثل الربا بیشکا سوداگری او بیا پشاند سود دیوی یر سود او بیا او تجارت چه دا یو شی دی پدوانو کې بس ګټه ده کنه نو دې ته نه کتل چې په تجارت کې ګټم دا خو ور سره څه دی تاوان هم ور سره او په سود کې خواړو تاوان شته نه سود خو نن لستی سبا شلی برو دیرشتی برو سلویختی چې څومره ټایم لیټ کېږي نو ستا خبره څه کېږي هغه نور هم اوچتي لکه نن سبا چې خلک ورته منافع وایي څه ورته وایي منافع ورته وایي دی له بل نوم کېښودی لکه دلته کې الله فرمایي دی وایي چې سود او تجارت واړه څه دي یو شان دي وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ او حال دار چې حلال کړی دی الله تعالی سوداګری وحرم الربا او حرام کړی دی سود الله فرمای اصل خبره دار چې بيع او تجارت حلال دی او سود څه دی حرام یو سیستفا روپے والا په دو باندې خرڅ کا اجدا خبره ده دا حرام نه دی خو تا 40 روپے ورکړ بیا ورته وای چې میاش پس مال سره کې مال به شپږ شل راکې مال به یو نیم سل راکې دغه نظام ساته مخه وتا صلاحیت راشي الله فرمای چې څوک د ایمان خاوندان یې دین ایزان ساتي کني ویدا دا سره چې الله سره سړی اعلان جنگ کوي سکیه اعلان جنگ کوي الله توي را مخه ته شه دا داسې مثال دی وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا او حال دی چې حلال کړی دی الله تعالی سوداګری وحرم الربا او حرام کړی دی سود فمن جاءه موعظة من ربه بیا شاته چې ورسید نصیحت د خپل رب د طرفنا الله فرمایي زما نصیحت یې واورید چې د ځان د سنه بچ کې د سود نه بچ کې فانتها پس هغه من شو فله ما سلف نو دا غد پار دی ما سلف کم چې تیر شولا کم چې شو تیر شو وامره الى الله او دا معامله اسپارل شوی دا الله تا دا معامله چاته اسپارل شو الله ته د توبه وستا حرام کړو سود کړو الله پاک ته توبه وستا بس خبره څه شو ختم شو ومن آدم آسوک چی بیا واخلی سود خلا فرمائی بیا شیطان دوکه کنو بیا داغی خبر تسشی ذکر آسان کار دے کر سکار دے آسان کار دے ستڑکے دل پکی نشتا او هر ځای کې کسان موجودی چې لګا د قرض خبره کې شل کسان د قرض سکیو شل کسان د قرض درکې خوشاته ورپسې دا لکه ورپسې ده ومن آدم آسوک چی آدم بیا سود واخلی فولائک اصحاب النار نهم اغیدی دوزخیان اللہ فرمائی دا جہنمیان دی
حدیث مبارک راځي نبی علیہ السلام فرمای ما چې ولیدل نو بعضې کسانو دا خېټې چې وې سمې غټې خېټې وې او په هغې کې دننه ماران او رړمانان ما جبریل علیہ السلام ته پوښتنه وکړه دا څوک دي وی فرمایا د الله رسول دا سودخواره دي دا څه دي دا سودخواره دي هم فیها خالدون پاغی کی با ہمیشہ وی اللہ فرمائی دی با ہمیشہ پا دی جہنم کی اس اللہ تعالیٰ دا صدقے او دا سود نتیجہ بیانی سود خورا پا ظاہر باندے سکی گی روستر وزا مالداری گی خو اللہ فرمائی انجام تباہی دا انجام سے یمحق اللہ الربا بربادی اللہ تعالی سود لرا اللہ فرمائی سود او سود خور دوانا بتبائی او دا اللہ پا وینا کہ سوک شک کئی نو داغا پا ایمان سر یا دا ایمان نخلاص دے ویربی الصدقات او دیری صدقی او اللہ فرمائی مال سڑیری صدقہ او خیرات سر مال زیادی د دې مثال داسې لکه کوی کې څومره خوره دغه کې نو دومره اوبه څه کېږي زیاتېږي نو که څومره مال د الله په نوم باندې زیات ورکړي دومره به الله زیات بدلې درکوي والله لا يحب كل كفار اثیم او الله نه خوښوي کل کفار هر ناشکر اثیم او ګناهګار او د سودخور نه زیات ناشکره بل نشته داغه زیات ناشکر بوله نشته او داغه لوی ظالم هم بوله نشته بل انسان د کمزوري او د احتیاج او د ضرورت نه دی غلطه پیدا اخلي داغه ضرورت نه سالي غلطه پیدا دي تر پته را چې دی او دې ته ضرورتمند دی نو دې داغه نه ساخلي پیدا ته اخلي چې راشه اوس می رونی او مرغې می راټینګ کړه اللہ نے دې ظلم نو ساتي بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا خلق يخرج سودا لا يقومون اغیبا نرا پاسی الا کما یقوم الذی مکر لکا سنگ جرا پاسی آغا کسا یتخبطه الشیطان من المس چلی ونی کڑی وی اغلر شیطانا فلاس لگول سرام ذالک بأنهم دا پدی وجہ قالوا شویل اغوی انما البیع مثل الربا بیشک چی سوداگری پشاند سودا علی اغیوی دوانو یو زغدی اللہ فرمائی نا یو حلال دو بل سدی حرام دو وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ او حالان کے حلال کری دی اللہ تعالی سوداگری وحرم الربا او حرام کری دی سودا و صحابہ کرام بردین دومره زیات یریدل دی خبرنا چې داسې وړې وړې خبرنه به امزیان ساتل کیسه نه دا په سود کې راځي یو ځل مشکران بیت المال ته جناب عمر رضی الله عنه بیبیو فرمایل دا به زه طلبه دا به زه څه وکړم څه به وسلم نو جناب عمر ته فرمایي نه ته به نه تلې ولې زه ونه تلم ورته ویې چې نه ستا په لاس باندې خوشبویي ونه لګي ستا په لاس باندې خوشبویي ونه لګي یا چې کم دغه باندې ته تلې هغې باندې هغې سره ستا لاس دغه شي او هغې باندې خوشبویي هغه ستا په لاس پورې هغې به دومره احتیاط کړو فمن جاءه موعظة من ربه بیا چاته چې ورسېدو
نصیحت د خپل رب د طرفنا د الله نصیحت درته ورسېد چې سود حرام دی سود څه دی حرام دی او زما رب پې ډېر خفه کېږي فانتهى پس هغه منع شو فله ما سلف نو هغه دپاره دي کوم چې تېر شوله الله فرمایي څه چې تېر شو خو تېر شو خو آینده به چې ځان څه کوي ساتي وامره الى الله او د هغه معامله سپارل شوې ده الله ته ومن عاد او څوک چې بیا سود واخلي فاولئک اصحاب النار هم هغې دي دوزخیانه هم فیها خالدون چې هغې کې به همیشه وي چې هغې کې به سي الله فرمایي انجام یې ډېره لویه تباهي ده انجام یې څه دی ډېره لویه تباهي دا جدا خبره ده یو کس یو قرضدار سودخور ته وی چې خیر دی دا قرض به درکوم او دا سود راته څه کا دا سود راته پرېږده نو مخامخ منباتي پرته وه نو په هغې باندې ورته داسې ګوته کېښوده چې ورته کېښودو وي ته په دې باندې دا ګوته کېږده نو هغه ورته زه سلیمان یم خو نه یم چې د منباتۍ را پاسه ګوته کېږدم نو هغه ورته وی ما د جهنم اور ته ځان نیولی ته وایي چې سود پرېږده خو نو داسې کس به الله له ورځي الله دې د حرامو نه وساتي ځکه 2 روپو حرامو نه ځان وساته دا د 200 رکعاتو نفلو نه بهتر دي 200 رکعاتو نفلو نه څه دي دا بهتر دي د حرامو نه ځان ساتل دا لوی عبادت دی یمحق الله الربا بربادی اللہ تعالی سود لرا ویربی الصدقات او ډیری صدقې الله دا غي بدلې سکی په دنیا کې تعالی درکې په دنیا کې سکی تعالی درکې تو هغه ډیر خوشاله چې الله سره تجارت وکړي الله سره سوکي تجارت تو کې الله تعالی دا غي سوچند بدلی تعالی سکی درکې صرف دا نه چې ظاهري لستوله ګورې نو شل بدل درکې او یودا خبره ده نام د دې صدقې د برکت او پتا باندې مصیبت را رواني هغه مصیبت به الله تعالی بلاغې نه تاسو کی خلاص کړي صرف ظاهري فایده نه باطینی فایده پکې دي والله لا يحب او الله نخوخي كل كفار عسيم هر ناشکر گناهگار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب یا الله انسانی تقصیرات معاف کی دا هر قسم حرامونه وساتي کدا غي تعلق د کردار سره کدا گفتار سره کدا مال سره کدا خوراک سره کدا لباس سره کدا مجلس سره کدا تعلق سره الله دا هر قسم حرامونه وساتي سمرا اهلی ایمان رونا پیان میان مسر پرې دس کې شریک شو الله زموږ د ټولو محافظ شي بیماران نه کو اعمال لپاره شفا ورکړي موږ هم د روحاني جسماني امراض نه بچو ساتي سمرا اهلی ایمان چې الله فاصي وي دي ټولو بخي د ټولو درجات عالی نصیب او ګرځي زموږ د ژوند خاتمه الله تعالی په ایمان باندې نصیب کړي نه جانتم لو کې چې لو بخي نو له خپل قرب او جوار کې ځای ورکړي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم برحمتك وبفضلك وبكرمك
یا ارحم الراحمین.